شعر و باران تا وګوره کنه، یا ډېر ښایسته موسم دی، پیش وي ډېر زبردست موسم دی. سهار خو ډېره زیاته ګرمي وه، او الله پاک ډېر رحم وکړو یار، تقریبا 40-42 ګرمي وه، او الله پاک ډېر زیات رحم وکړو. پیش وي پېښور دا سیټ خو ورو ورو صفا شو، او زموږ سیټ ته وریځ راغله. دوا کوه چې لږ باران شي یار، دوړې مړې والوتې.